افغانستان به ساسه د یوې و څاڅکي د وینو بدل اخی د یوې و څاڅکي د وینو بدل بدر ساخی نن افغانستان وګوره ماشیت وګوره ستا پر ماشیت باندې ماشیت مضبوط دی نن درته مور دی نن د نړۍ پر ستا باندې لګیا دی بمان رانه سي توپن رانه سي جازان رانه سي بل دشمن نه لري پنجاب ته یې بل دشمن نه لري تاله به درځو درغاړه به دې نسو قسم به خدای کې دې پرېږدو ته چې کیا غونه ظلمونه کوه موږ اوس د دې ظلمو باندې مخته شوي یو پر موږ باندې سل کاله تا هغه جایلي پتواوې چلولې دي افواوې دې راباندې چلولې دي زموږ خپل خلک دي په غاړه کې سر اچولې دي او طالبه وروره موږ ستا د کام خلک یو املا وروره موږ ستا د کام خلک یو راسه پر دې میدان به سره کښېنو که په موږ کې د اسلام یو داسې شی نه ولو ته راوشه هغه به م په ګټ کړو خو د دې ظالمانو مقابله ډېره ضروري ده د وخت ضرورت دی د وخت تقاضا ده که مې د دې ظالمو مخ ته نه ودرېدلاس بیا به نو ته و خدای ته به کم مخ درېږې و خدای ته به څه جواب ورکوئ و خدای به ستاسو پوښتنه کوي چې ستا پر کور باندې ستا پر قبیل باندې بد ورځ وله خلکو نقلي جهاد پر کوئ جعلي جهاد یې پر کوئ ته په ماجت کې ناست وې پتواوې دې ورکولې افواوې دې ورکولې د پنجابي استعمار داغه پالیسۍ بې ساوې برخه ولې یو وخت کې دې مال ځینې خوړی بیا بعد کې دین بېرېدلې دا تسلسل دې برقراره ساتلی ولو نن جواب راکړه بیا به هلته تور مخ ولاړې بیا به هلته د جواب ځای به دې نه وي راسه د خدای پر قرآن به لاس سره کښېږدو که موږ در اسلام واوښتلو موږ پر هغه ځای حلال کړه کنه چې کم شیطانان کم منافقان زموږ کان زموږ قبیل در په دره کوي ټکو ټکو یې کوي راسه به مشترکه توګه لاسونه پر لواچو ورته و چې پر پښتون افغان وطن باندې یو غیر اعلانیه جنګ ایسته مسلطه شوی دی د دې غیر اعلانیه جنګ ته وختن وختن مختلف نمونه ورکول سوی دی د پښتون افغان ټول قومونه د پنجابي استعمار په سازش باندې په بدۍ سره اخته دي په خپل غولو کې سره اخته دي خپل اډونه سره مات کړي دي سره در په دره دي موږ د پښتون خوا وطن و هغه سپین ږیرو مشرانو ته چې دا چې د کومو مشران یادیږي یا د پښتون خوا وطن په ماجتانو کې ناس که ملایان صاحبان دي و هغو ته موږ خواست کوو چې پر پښتون وطن باندې کم بد حالات مسلط دي د دې ذمواري ستاسو په غاړه هم ده په دې وطن کې به پردي خلک موږ په بمانو ولي زموږ ځوانان به پورته کوي قتل کوي به موږ به دلته په آپس کې سره اخته کوي به دی به په کیلو کې دلته څه کم د شیطان خانې خلاصې کړې دي د کیلو په نامه باندې په دې شیطان خانو کې به دی سازشونه جوړوي په دې کې به دی سکوټران جوړوي راولي به زموږ پر عام ولس باندې د ښار په مابینځ کې به دماکې کوي یا په والله کې دې دا ارمان پراسي قسم به خدای که پراسي تبدا سوچ وې چې پښتون مې بده کړی دی پښتون منظور پښتون پښتون تاسو مومن هر پښتون راپورته کړی دی پر میدان باندې ولار دی قسم به خدای چې بیا د ګلستان صاحب الله خان راځي چې لړمون نشلم به سي چې د عبد الله خان څخه چمن راځي او سجدې ولې چې پر لار باندې وکه نن ټول پښتون کام پر یو لار باندې یو موټی سره ولار دی نن تنظیم جوړیږي د پښتون کام د پښتون تاسو ومن تنظیم جوړیږي ان شاء الله لکه ستا پوچ جوړ دی دا د پښتون کام پوچ دی دا به ستا سره ستا په انداز کې هم مقابله کوي قسم به خدای پر دا رور به دا ډاګه ډاګه سره وو دا نه کېږي نور رونو دا یو ډیر لوی سازش دی چې دی
د شار په مابند کې په داسې شار کې په عبدالله خان بازار کې د تاریخ د اوله د مکانه چې وسول خدای و دې ته ځان جوړوي دای و دې شار ته ځان جوړوي دای په دې شار کې لیویز بدنامه کوي دای په دې شار کې پولیس بدنامه کوي چې لیویز ناکار دي پولیس ناکار دي دا به د نوکرۍ څخه ختم کیږي دا ټول ښارونه به ویپسي و و پوځ ته په اوله کیږي دا به تاسو منظوره ده مشګای پسی په خپلو ښارو کې نه پرېږدو آیا پلوس ولوي لازمر دا کا زامن چلو که دوی ناکي کوي هم پر هغه ناکي سربېره موږ دا ورته وایو چې لږ سوچ ول دا کا زامن یو د قانون په دایره کې دننه د خپل کام سره بد مه کوه د خپلو وطنوالو سره بد مه کوه موږ به هم یو ګزاره درسره کوو ستا به هم یو تنخوا بر چړاوي لیکن پردي خلک موږ په خپلو وطنو کې نه پرېږدو پردي خلک موږ په خپلو ښارو کې نه پرېږدو تبا زیه بادر تا تبا دا بادر نگرانی که تبا پر بادر بانی دریاجه اغام دا اندوستان پر بادر باندی چستا سلکله نه دشمنی دور سرا سلکله نه دلتا وای و دا افغانستان سا را را روانه دا دلتا دماکی که او بیننگا نون پینزم او رازا و اندوستان تا پر گودو پروتی و از استا مدف کم پا دی ناجوری که بلانکای شیدر کم خواسته ورتا که زاره ورتا که ولی اگو خپل نظام پا خپل لاس که ساته لیدی دا افغان چه تاو دا پتواو دا توپو دا اصلو پا زور بانی نروالی افغانستان و هغو ته نن هم پر لکۍ باندې ولاړ یې شک شک ورته کېږي نن افغانستان جوړېږي که خدای کوله افغانستان به جوړېږي د سلو کالو بدل به ستاسو اخلي دا یې وایو لاروبار یو افغان لاروبار افغانستان به ستاسه د یوه یو څاڅکي د وینو بدل اخلي د یوه یو څاڅکي د وینو بدل به درسه اخلي نن افغانستان وګوره معشیت یې وګوره ستا پر معشیت باندې معشیت مضبوطه دی نن درته مور دی نن د نړۍ پر سطح باندې لګیا دی بمان رانهسي توپونه رانهسي جازان رانهسي بل دښمن نه لري پنجابی اته یې بل دشمن نه لري تاله به درځو درغاله به دې نسو قسم به خدای کې دې پرېږدو ته چې که هغو نه ظلمونه کوه موږ اوس د دې ظلمو باندې مخته شوي یو پر موږ باندې سل کاله تا هغه جیلي پتواوې چلولې دي افواوې دې راباندې چلولې دي زموږ خپل خلک دې په غاله کې سر اچولې دي او طالب وروره موږ ستا د کام خلک یو او ملا وروره موږ ستا د کام خلک یو راسه پر دې میدان به سره کښېنو که په موږ کې د اسلام یو داسې شی نه ولو ته را وشئ هغه به هم په ګډ کړو خو د دې ظالمانو مقابله ډېره ضروري ده د وخت ضرورت دی د وخت تقاضا ده که مې د دې ظالمو مخ ته نه ودرېدلاست بیا به نو ته و خدای ته به کم مخ درېږي و خدای ته به څه جواب ورکوئ و خدای به ستاسو پوښتنه کوي چې ستا پر کوم باندې ستا پر قبیل باندې بده ورځ وله خلکو نقلي جهاد پر کوئ جعلي جهاد یې پر کوئ ته به جات کې ناست وي پتواوې دې ورکولې افواوې دې ورکولې د پنجابي استعمار د هغه پالیسۍ بېساوې برخه ولې یو وخت کې دې مال ځینې خوړی بیا بعد کې ځین بېرېدلې دا تسلسل دې برقراره ساتلی ولو نن جواب راکړه بیا به هلته تور مخ ولاړې بیا به هلته د جواب ځای به دې نه وي راسه د خدای پر قرآن به لاس سره کښېږدو که موږ در اسلام واوښتلو موږ پر هغه ځای حلال کړه کنیتی کم شیطانان کم منافقان زمش کام زمش کبیل در پدر کئی تکو تکو رکی راس با مشترک توگو لاسونه پر لواچو ارتوان روزا دارم
ما چه ممرا نشدې دي دلته ودای مرګري چې هغه بلې رضایت ځان رسي ساس نور وخت نه خو تنظیم سازي شروع ده په عبدالله خان بازار کې د مایدین خان او جابي بابا غجان سره رابطه وکي موږ بیا راځو بیا راځو کبه دې خوا باده ولا لکه نن چې موږ د چمن په میدان ځغاستلو کله چمن په خوا باده ولا دوی به له دې خوا ګرد په میدان راځي یو د بل شاته به درېږو یو د بل شاته به درېږو سم تنظیم به جوړوو د خپل قام د خپل قبیل د خپل وطن نمایندګي نوره په خواستۍ نه کېږي دا بیا ننګار خواستۍ نه مني دا خواستۍ نه مني زموږ سپین ږیرو خواستۍ کړې دي زاره یې کړې دي وختن به وختن یې کړې دي ته وګوره نن په ضلع عبدالله خان کې یو نیم سل بدی دي یو نیم سل به دی ګردې دی په کلا کې منصوبه ورته به تړي دی په دا کلو کې هره ډله جلا ورغواړي واغو ته ټوپک هم ورکوي روپۍ هم ورکوي وایي ته به اور جاري ساتې موږ نور بدی نه غواړو موږ نورې بدی نه غواړو موږ تا سره بدی غواړو پنجابۍ موږ ستا سره بدی غواړو والله که راسه ولاړ شې وای پات به مې شوم دله یوه دښمن ته د پښتون وای پات به مې شوم دله یوه دښمن ته د پښتون وای چې په لاره کې خنډ نه وای دا یو څو نه اهله پښتانه کور مې ودان سلامت ورسی.